دوستانو د دې الګ هم غلطه ویډیو راغله لا کوم چې بتاسو په ټیک ټاک ډیر زیات لیدلې چې د لال پوری په نوم باندې مشهور شوه دی او دغه یو څو ویډیوګانی د دې الګ سره ډیر زیات وایرل شوه خو د دې الګ په سوشل میډیا باندې یو غلطه ویډیو ګرځي چې ډیر زیات وایرل شوی دا غوښتل مو چې د خپل ویور سره شریک کړو نو کوڅو ویډیو کتل غواړي تر اخیره پورې پاتې شي دغه ویډیو مونږ له تاسو سره شریکو ویډیو ګوري مزه ترې نه واخلي دوستانو دا هلک چې د دغه ټیک ټاکر سره ویډیو جوړ کړو چې دا هلک ډیر زیات خکولې دی چې دا د لال فوري په نوم باندې مشهور شوی دی د دې خپل نوم سمی دی چې دا دغه هلک سره ګرځي ویډیوګانی جوړوي دغه دوه ویډیوګانی د هلک سره جوړې کړې چې ډیر زیات وایرل شو او ډیرو زیاتو د دې هلک پوښتنه کړې ده چې دا کوم ځای کې اوسیږي اخر هم دغه هلک خلکو پیدا کړی دی او دغسې غلط کار یې ورسره کړی دی او بیا د هغه ویډیو ریکارډ کړې ده چې اوس په سوشل میډیا باندې چلیږي دوستانو دغه ویډیو چې د دوه درېو منټو ده او دغه هلک سره یې په زور دغه کار کړی دی بلکې د تمانچې په زور باندې ورسره دغه کار شوی دی او دغه هلک یې ډیر زیات کلک کلک خراب کړی دی دغه ویډیو چې د سور ورځو په سوشل میډیا باندې ګرځي او ډیر زیات گردش کوي نو ډیرو ملګرو مونږ ته ګروپ ته میسجونه کړو چې دغه ویډیو مونږ سره شریک کړي نو دغه ویډیو حقیقت مونږ هم له تاسو سره شریکو دغه ویډیو هم مونږ له تاسو سره شریکو خو نن سبا دغه سی مور پلار خپل بچی د هلکانو سره پری دي او بیا ور سره رستا دغه سی کارونه کوي چې هغه بیا هجلاتوب ته ورسي او هغه اقبال پلازی ته ورسي او بیا مور پلار هم پریشان وي او بچی هم د لاسوځي دغه هلک مور پلار اوس هم پریشان دي او ډیر زیات خپګان کوي دغه ویډیوګانی وایرل شوی دي نو کڅوک دغه خسته ویډیوګانی قتل غواړي او دغه خسته هلک دغه خکولي ویډیوګانی قتل غواړي نو مونږ ته وای مونږ تاسو ځان سره ګروپ کې ایډ کړو دغه ته هر قسم ویډیو ملاويږي تاسو ګورئ او خوندونه ترې اخلي نو داسې ویډیوګان لپاره زموږ چینل یار کلیک ضرور سبسکرایب کړئ.